السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم حمید الله تاسو ګوري پښتو ټیپس اینڈ ټریکس. مرګرو نن ویډیو دا چې څنګه کولای شو چې خپل موبایل کې فنی ویډیو یا نور د څه خسته مزیدار ویډیو جوړی کو. نو د دې لپاره تاسو ته یو گزارش ته که زموږ یوټیوب چینل تاسو اوس پر نوی سبسکرایب کړئ نو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو خپل مرګرو سره شیر کړئ. نو رزو مرګرو خپل ویډیو طرف ته ملګرو. نو دغه ویډیو چې کومه مونږ جوړو نو د دې لپاره به یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوو. د اپلیکیشن لینک به ډسکرپشن کې هم در کوم، تاسو ډسکرپشن نه هم ډاونلوډ کوئ شئ او پلی سٹور نه هم ډاونلوډ کوئ شئ. صحیح ده. نو سرچ ته برابر سرچ کې به ویر کو BIUGO. ٹھیک شو. دا مو سرچ کې ویر کو. نو دا مونږ چې سرچ کو نو په دریم نمبر باندې کوم سره انسټال کو. ٹھیک شلو. دیو د لینک به ډسکرپشن کې هم در کوم او تاسو پلی سٹور نه هم ډاونلوډ کوئ شئ. ٹھیک شلو. او دغه ما الریډي انسټال کړه ده او تاسو به انسټال کو. ٹھیک شلو. او چې څنګه انسټال کو نو دا به ډایرکټ اوپن کو. څنګه اوپن کو نو د کې دغه کور ډېر خسته نورې ویډیوګانې هم شته. دغه ډېر خسته ویډیوګانې نورې ویډیوګانې ګوره میوزیکل برډے کول کومه نمونه تاسو ویډیو غواړئ نو هغه نمونه دي کې تاسو ته ویډیو مطلب ایډیټینګ کول شو. نو ډېرې ښایسته ویډیوګانې دي. نو زه به ګوره دې کې یو ویډیو منتخب کوم. ټیک شو. زه مطلب دغه ویډیو مطلب زه به فول ویلوم کم کوم. نو دې لپاره به تاسو ګوره پهله نمبر چې کوم ریپلیس فوټو تاسو ته لیکلی دی تاسو خپل پکچر هم لګول شو. ټیک شو. دې باندې به کلیک کو. نو زه اوس راخلم یو پکچر ځان ته مطلب ما دغه پکچر خوښ کو. ټیک شلو. دا پکچر به زه مطلب دې باندې ولګوم. ټیک شو. مطلب پکچر چې خوښ کې نو دې باندې اوکې ټیک بار نشان به اوکې کې ګوره پکچر دلته کې منتخب شو. او ورپسې که تاسو میوزیک چینج کوئ نو میوزیک دویم نمبر باندې ریپلیس میوزیک دا کول شو. که تاسو میوزیک نه چینج کوئ نو ډایرکټ میک باندې کلیک کړئ. ټیک شو. دا پروسیسینګ مکمل شي، میکینګ مکمل شي. نو هغه نه بعد به تاسو له ویډیو چې کومه ده دغه به تیاره شي. ګوره 100% دغه مکمل شو. دغه ویډیو تاسو ګوره سکسیسفولي سیو ټو ګیلري. ګوره دا پوسټ کول هم شو. دي زونه ډایرکټ واتس اپ باندې هم په فیسبوک باندې هم انسټاګرام باندې هم نور آپشن هم تاسو د دې کې ملويږي چې کوم ځای تاسو دغه ویډیو شیر کوو پوسټ کوو. نو دا غراځي ګورو ویډیو ګیلري کې. نو ګیلري به کولاو کو. صحیح ده. نو پهل نمبر چې کومه موږ ته ویډیو رغلی ده دغه موږ ویډیو چې کومه ده دا موږ ځان سره سیو کړه. نو ملګرو دغه شی نورې ویډیو لیدو لپاره زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او دغه ویډیو ملګرو سره شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.